راولے مالا پا دنیا کی دا سے انسان چے پا 4 و 5,000 و 6,000 تنخواہ دی نوکریو کی طالبانو درخواست لے گلیو چے یہ درے کا یہ درانے کا واللہ باللہ تاللہ دی جماعت کے ولاڑے چے ماتا 10 علماء معلوم دی 10 محدثین ماتا معلوم دی چے اگوی محتمم توی زمان تنخواہ زیادہ دادارا لکم ستا پا دے زمانہ کے دا سے خلق شتا دیو باباو یو دے کی میں تقریر کرو میں زمان دا علماء 4 و 5,000 تنخواہ وی دا میاشت میں نا دا گینٹے تنخواہ خوی دا میاشت وی پدے ستاسو گزارہ کی گی میں بابا جی پا خدا یقین کوا ڈوڑے چے خجامہ خپٹ کے خپیزار خواس کٹلا خیرن نیچے بلہ لرا دے خمزیدار ڈوڑے ملاوی گی سرد آلوا دا سے مجلس بنی چیغے کے دے خمزیدار اعلا حلوانی بالحاء المفتوحة فألوا دا ملاویگی الحمدللہ او ماوی بابا جی پا دے تنخواہ کے پا مون اللہ حجن عمریم کہے وی دا سنگا میں پا سنگا دے نا پیگا بیا وی دا سنگا میں پا سنگا نا پیگا وی مون خو 60-70,000 1 لاکھ پوری تنخواہ کرو میاش پس قرضداری اخیری برودو که دا دکاندار نپٹیم او تے پا 5-6,000 زمون دا ٹو رس کی گی حجون میں پا خدای قسم چی کو پا حجون ہم کو عمریم کو خو گزارہ کی گی آرس برابر کی وی دا سنگا میں نپوئے گا وی دا سنگا میں نپوئے گا بابا جی روان شو یا واپس شو یا واپس شو جیب تے گو تکلی 5,000 نوٹے رویس مال راکا وی دا حدیه دا قبولا ما جیب کی واچولا میں بابا جی لگ دے خواراش میں تو سغی اوٹا کی بار بار وی میں دے سوی بیما وی چی دا سنگا میں دا سنگا دا جیب نا خدای خواستے اور دا ما جیب کی خدای واچے رہے سیبا مقلب القلوب و اللہ دے روزی رسان اللہ دے و خدای قسم در تخرم کہ منگ سر مولایان و سردانور علماء در تنوی و زی در تبیم دوی در نخبر پٹائی زنب پٹو کہ دا رزقی صاحب شو غرق کہ دا ڈوڑے صاحب شروع چی ملا صاحب سمرہ میں در کڑی دا خواگا پا کے سمرو او ڈوڑے سنگا و پا خدای کے ورطا پورا کو پروردگارا که دای صاحب را سرکے دا نشو کولی در سرا دومرا ڈوڑے رزق مونگ لطارا کردے دے کہ نواب و خان دومرا ندخ وڑلے اللہ مونگ لدہ دے نعمت دا شکریت توفیق راکے علماء مخلصین دی ولی مخلصین دی واللہ باللہ تاللہ چے ما تبالوم دی دا ما تنخواہ زیادہ دا وقت کم کوا بس مالا کم کوا او دینا مخ کے لگزم واللہ باللہ تاللہ چے ما تا 10 علماء و محدثین معلوم دی چے مخ کے تنخواہگانے غشتی دی اسے لگ گزر اوقات کی گی تنخواہ بندہ کردی دا او زڑے تنخواہگانے وقت پا مدرسے کی واپس جمع کری دے اخلاص تے سیبا زمانگ دا طالبان و اخلاص تے دا دمر مدرسے چی چلی گی دا زمان دا دی رونو زمان دا دی بچو اخلاص تے دا دی عوام الناس اخلاص تے او دی خبری باندے دیر خلق کوئی زمان طالبان پا 2 ڈوڈو گزارا کی پا دارالعلوم نعمانیہ کے زمان مدرسم دا جڑنبو کتابونو مولانا روح اللہ صاحب اللہ دے پا قبر انوار نازل کی ما تیویل غندراشا مشورہ کو ما سر محبت ساتا 2 ڈوڑے دا مدرسین دا ہر طالب دا پارا مقرر سر دا ترکارے طالبانو درخواست لے گلیو چے یہ درے کا یہ درانے کا یا درے کا یا درنے کا ودا نر بچو مونکو نیمہ خوڑی نجو خدا چے دا پا کم طرف ورغرزاوے بل درخواستی لکلیو چے طالبانو تا دا خو خیر اس ما تا درخواستو لکلیو چے دا لنگری الوگان دقا سے روغ پخی او دا سپینای نا مہربانیو که چی دا لوگان را تا سپینای لنگری میرا وغختا مالکا بچه دا لوگان نگونده صفا کوا وی سیب دا خود خم مگم او خیس صفا کم می دا سپینای ولی نا ما تے خو بلا طالبان دی دا دومر سپینول گران دی زپدوی الو با وردی خورم ورده سر خورم دا زمان طالبان الو دا ورده سر نخوری ڈوڑے دریغ واری ترکارے کے غوخ غواری خش غواری لیکن بچے کہ سنگ مو غوختی لاغا سے اللہ در کرے دا
او چې څنګه غواړي هغسې به دله الله درکوي. زه خدا دعوه لرم چې نن په مخ د ځمکه علما ورپسې لږ لاندې ځم حفاظ قاریان دا اولیاء الله دي. کم اخلاص چې زمونږ په علماو کې دی او زمونږ په طالبانو کې دی داسې اخلاص زه په بل چا کې نه مونم. په 4,000 15,000 6,000 روپۍ تنخواه نن زمونږ حافظ او زمونږ قاري د علم د قرآن د حدیثو خدمت کوي. وښایه ماله راولې ماله په دنیا کې داسې انسان چې په 4 او 5,000 او 6,000 تنخواه دې نوکري وکړي. 5,000 او 6,000 دا موږ نن د مدرس تنخواه ده د حافظانو قاریانو 10,000 او 15,000 غټ شیخ الحدیث اخوا کراچۍ ته نه کوزېږم دا خپل KPK یادو 10,000 او 15,000 او 20,000 روپۍ تنخواه. حاصل دا دی چې نن اخلاص په دو کې دی. په 5,000 او په 10,000 تنخواه باندې څوک کار کوي؟ وښایه ماته 4-5,000 تنخواه. قیامت راغی او قیامت را نږدې شو. قیامت لکه موږ سله غرقې ده خدای دا قیامت نشته لا قیامت ډېر وروسته دی. قیامت راغی وایي قیامت ما د یو سړي ټیلیفون وکړو یاره جي وایي قیامت را نږدې دی. مې خدای دې بېخ وباسه په موږ دې هم زلزله راولي. قیامت دا نه مې ستا قیامت به نږدې وي چې مړ شي ستا قیامت راغی نه وایي که نه دا حالات داسې ګډ وډ دي حالات خراب دي. مې حالات شکر دي ډېر ښه دي خدای فضل. پخوا زما په کلي کې یو حافظ و زه شمېرلی نه شم. پخوا زما په کلي کې ټول علما د بار نه به راتلل. اوس زما په کلي کې دومره علما دي چې په امامتو جګړې دي. الحمدلله دومره علما فارغ شو دومره علما چې هغې ته درسونه نه میلاویږي. په کوڅو کوڅو کې چې ګرځو 10 مدرسو مدارس البنات جوړ شو. راشه وګوره زما علما خو نن په خدای مې د قسمي چې تیګاړی لاندې مفتي پروت دی او چې خښته اوچته نو که شیخ رجال نه نو شیخ النساء بلند. الحمدلله علما خو خدای ډېر کړل او ستاسو اخلاص دا دومره غټه مدرسه چې روانه ده او دا دومره غټ جومات دی او ورځ تر ورځ د آبادۍ او د هر څه ترقي روانه ده. دا د حقاني صاحب اخلاص دی. د دې اخلاص نه وي دا مدرسه به ختمه وه. ډېرې مدرسې مونږ ولیدې چې ختمې شوې. دا دروس پروس چې دا دوره حدیث ترقۍ کې روانه ده د اخلاص دی. قیامت ډېر وروستو دی ښه هغه وروستو دی. انشاءالله العزیز د دین زور روان دی د دین قدر روان دی او علما زیات پیدا شو قاریان پیدا کېږي. ورشه وفاق ته وګوره کال په کال څونه پیدا کېږي. مدرسې جوړې شوې او دا د حق او د باطل ټکراو خو د رسول الله مبارک زمانې نه وروسته تر قیامته پورې به او غلبه به د چا وي؟ وایې د حق به یې که خیر انشاءالله العزیز. عوام الناس ته هم بېزاره کېږئ مه عوامو ته نسبتونه مه کوئ. دا مدرسې هم دا عوامو له چلی دا ډوډۍ مونږ له دا عوام را کوي. جلسې زمونږ په دې عوامو درنې دي. دا بچي ځان ته را نږدې کړئ سینې ته را نږدې کړئ دا ښکل کړئ. نفرت مه پیدا کوئ د دې بچو د دین نه او د اسلام نه او بېځایه فتوې مه لګوئ. اخلاص سره د دین خدمت وکړئ. نو امام بخاری رحمت الله علیه مخلص و بچې ځان کې اخلاص په پیدا کړي. نیت دا چې زه صرف د الله د رضا دپاره خدمت وکړم. فاضلان فارغان فاضلان شوی خو ګورې فارغ التحصیل نه یې تاسو اوس په تاسو بوج راغی. دارالعلوم جامع ابو هریره بدنامه نه کې حقانی صاحب پټکې بدنام نه کې چې څوک دا نه وایي اوهو دا د حقانی صاحب شاګرد دا د ابو هریره شاګرد چې دا بدنامه نه کې. ډېر په خلوص او په اخلاص سره د دین خدمت وکړئ. تنخواه میلاویږي ښه نه میلاویږي ولله فی الله درس کوم. درس میلاو نشو په جومات کې کېنه ناظرې والا درس وکړه. کوم درس؟ ناظرې ته به سپک نه ګورئ. ډېر خلک وي څه درس کې غږ نه کوي ناظره. لکه ولې؟ ناظره خو ته بنیاد جوړی چې ته یو انسان ته قرآن ونه ښې هغه د مال بخاري له نه راځي هغه نه مفتي نه جوړېږي هغه نه شیخ الحدیث نه جوړېږي. بل ورځ مې یو ځای کې وی مې زمونږ په دې تفسیرونو کې چې دا مونږ کوم ښایو ګران بېځایوي
چې کوم مولا یې ښایي بس دا سم مولا دی برابر بیضاوي ګرم نو مې ته خو هلکه ناظره څه د قرآن الفاظ ښایي مې ته خو د بیضاوي متن خلکو ته ښایي د بیضاوي متن ښایي ته خو د جلالین متن ښایي خلکو ته درس شروع کې عوامو ته ساده پښتو کې ترجمه شروع کې ساده زیات تحقیقونه بحثونه ورته مه کوئ یو ځای کې مې یو سړی مدرس کې دغه کړی و یاره وخت کم دی په اړه مې خبرې ډېرې دي خو